السلام علیکم. نن به موږ ډیسکس کوو په ایکسل کې د ټریم او د ریپ فارمولا. اوس ټریم فارمولا د څه لپاره یوز کیږي؟ په ایکسل کې چې کله موږ د ایکسټرا سپیس د ختمولو لپاره کومه فارمولا یوز کوو نو هغه ته وایو ټریم فارمولا. اوس راځئ ټریم فارمولې طرف ته. نو ایکوال ټو ټرایم بریکټ اوپن سلیکټ رینج بریکټ کلوز او بیا انټر. نو موږ له چې کوم لاین راکړی شوی و نو دا موږ کنورټ کو یو سمپل لاین ته او د دې نه موږ ایکسټرا سپیس چې کوم دا موږ ریمو کو. نو د دې لپاره موږ یوز کړه د ایکسل ټریم فارمولا. د دې نه بعد موږ راځو ریپ فارمولې طرف ته. ریپ فارمولا د څه لپاره یوز کیږي؟ کله چې موږ له ډیټا راکړی شوي او دا موږ په ویدن سیل کې د دې موږ ریپیټیشن کوو نو د دې لپاره چې موږ کومه فارمولا یوز کوو دا ده ریپ فارمولا. اوس راځئ ریپ فارمولې طرف ته. نو ریپ فارمولا ته ایکوال ټو ریپټ بریکټ اوپن سلیکټ رینج بیا کاما څو پیرې چې موږ یو نیم ریپیټ کوو نو هغه نمبر ور انټر کوو، د هغه نه پس بریکټ کلوز او انټر. موږ چې کوم کمانډ ورکلی و په فارمولا کې چې دا نیم موږ سره دومره پیرې دا موږ سره ریپیټ کا نو هغومره موږ سره هغه نیم ریپیټ شو. د دې نه علاوه که موږ سره لاندې څومره ډیټا راکړی شوي او په اسانۍ ډیټا موږ څو پیرې ریپیټیشن وکړو نو دغه شان په دغه سیل به کلیک کو او ډاونورډ به راشو نو موږ سره چې څومره ډیټا ګیون ده نو دا به موږ سره کنورټ شي یو ریپیټډ ډیټا ته.